بسم الله الرحمن الرحيم ده اكسل مزر ختم شي كانو انا اليوم تاخذ الاكسل ما تاخذ ده قبل كم يوم اه هو عشان الانترنت هو خلاص بقول شو مثلا لري ده لا انا ما اخي ما ادو بيت ما ادو نا راضي خا بسم الله الرحمن الرحيم پرون مونږ په نمبر کې خبره کړو چې د نمبر په ذریعہ مونږ کولی شو یو سمپل ډیټا بیس په مایکروسافټ ایکسل کې هغه لپاره قسمه قسم فارمټونه سکو ورکو هغه ټول د سو نمبر باندې دم فینیش کړه سنټیفیک او ټیکسټ او په مور نمبر فارمټس کې مونږ خبره کړو چې بده کې یو ټول شامل دي د ټیکسټ او نمبر او کرنسی डाटर पर की शामिल दी और मोर की शामिल दी नम इंशाल्लाह पर स्टाइल्स की कार कुछ स्टाइल्स के अवल कंडीशनल फॉर्मेटिंग ने कंडीशनल फॉर्मेटिंग खत्म शो फॉर्मेट सज टेबल दे और सेल स्टाइल्स दे स्टाइल्स दी द हर यो कैटेगरी द बेला बेला नो स्टाइल्स के अवल कंडीशनल फॉर्मेटिंग ने कंडीशनल फॉर्मेटिंग की हाईलाइट सेल्स रूल्स टॉप बॉटम रूल्स डेटा बार्स कलर स्केल्स और आइकन सेट्स और पसे न्यू रूल दी क्लियर दी और मैनेज रूल्स दी गुरी अवल मुंग सर बदी के दी कंडीशनल फॉर्मेटिंग की ग्रेटर देन जर आजम दिल तलीकम छे आईडी और पसे नेम और पसे बिया सैलरी सौर कुमा सैलरी और कुमा या तनख्वाह और तौर कुमा सैलरी नो यो टेबल दे मा सरा चार टेबल फिलहाल थ्री फील्ड लरी सो फील्ड लरी थ्री फील्ड लरी फील्ड नो बता सो इजाफा के और चीज यात फील्ड नो सम सरा नष्टा आईडी नंबर 1 2 3 4 सो मच इजाफा कवे तो सो कोले शेयर सके इजाफा के मुदा बस सके मा लांदे वे ड्रॉप कम ड्रैग और ड्रॉप बैक कम जमन खबरा सैलरी सरा दर कुम ची सल 200 گوری دا سرنا ترزور پوری منگ سر سیلریا نی دی کنا زر ازم کنڈیشنل فارمیٹنگ دا او ہائلائٹ سیلز رولز گریٹر دن زدل دا ورکو ما او تیم پا دغا لیسٹ کی زر کسا دی سل کسا دی چی دا ہر چا تنخواہ دا سرور سو نجی گی اغا ما تا ہائلائٹ کا وید پس باندی ریڈ ٹیکس دا ٹیکس بے صرف ریڈ شی گورا یہ اور تیم سنگ دی شی ریڈ بارڈر بے ریڈ کی ادیجن ار قسم گرین فیل وے ڈارک گرین ٹیکسٹ گورے ہر فارمیٹ چیزو وڑم اگر دیج نہ سکو شما اگر زورتا اور کو لے شما آو جی بانے پوشو او چہ ہر کرا سلور سو نو چیک دی گنا کزل تر شمل دش پک سو لی کم گور اٹومیٹک بیک کلر سکی دادا میں نو سلیکٹ کڑے گنا دل تر ازم ات سو لی کم یا شپک سو گور اٹومیٹک کلر چین شو شپک سو لی کم اٹومیٹک کلر سکی نو سپم اپ کنا بیام نا دا فارمیٹ چھ دے کنا فارمیٹ تا سمخ کیویں دی گو دا فارمیٹ تے کاپی کی کلا چ فارمیٹ بل زے توڑی متوسط کی گے پہ سپیشل تے برازی او دے کنڈیشنل فارمیٹس دے سکے استعمال ہے کوئی شے دی بان نہیں کنا او مطلب دا شو چ ار کلا منگا واڑو چ مطلب یو زینا بل زے تے ٹک شڑو یا خاص فارمیٹ دل تا اپلائی کو نو منگا ہائلائٹ رولز نہ سکو بٹوین ما ترا کا
یا لیس دن ما تراکا لیس دن مطلب چی کمی زور تیم فارمیٹ سل دیٹ آر لیس دن سو اور کوم چی مطلب لیس دن او سوا دو سوا نا چی کمی پا دیز ہے کی نو آغا ماتا پا کم راکا پر ٹیکس راکا یا آغا ماتا مطلب گرین فیل راکا یا چی ار یوی اور کسٹم فارمیٹ چی دے کسٹم فارمیٹ دا کسٹم فارمیٹ چی منگلی کو گنا پا دی کی تخپل ورطا فیل دا غی بیگراؤنڈ سنگی دائی دائی کنا مور کلر زخلی بیگراؤنڈ تا نور کلرم اگستیشی او قطعو چی نا فیل افیکٹ اخلما نو پا دی کی ترازا ٹو کلر سر آئے ہوزے کے دو کلر او دا غی نا استفادہ کہتا ہو جب فار اگزامپل ریڈ او بلو دیشی پا دی کی ہاریزنٹل ورٹیکل پا کم ڈیزین دیشی دا اوکے کے پا دی شکل با اوکے کے اما سے بدا در کی گی بارڈر سنگئی بارڈر دے ہر سائڈ نا بارڈر دا والی او بارڈر کم کلر والی ریڈ او دا کلک کا ہر سائڈ نا بارڈر سکی اخلی صفحہ کیا یا کلیئر کا یا نن کا فنٹ سنگئی بولڈ دیشی او نمبر فارمیٹ دی نہیں وسلا سو کے کا چوکے دے کما ڈیزائن سے شدہ کسٹم ڈیزائن منگا ہوا اس تو وہ شکلم زرا اعظم لکھم فار ایگزامپل سلوٹ اور لکھما اٹومیٹک بس کی ام دا کلر با اخلی سپیشلی باندې او نو په دې شکل منګا ګریټ دن چوشا جی نمبر او لیس دن چیکم بیٹوین دا واز ا کلیئر کما کلیئر رولز فرام سلیکٹڈ سیلز رولز ختم کرنا رازما اور د جبدی زے کی بیٹوین پدی زے کی دا سلو نو نسا تر سو پوری تر شپک سو پوری اگر باندې کم رولز اپلای کے کسٹم فارمیٹ تم راتلی شی ریڈ بارڈر ہم پیار استے شی یا تا چی کم روز اپلائی کے ورطا اوکے کہ ہم اغم پی اپلائی کے ویشی نو پا مابین کی میں ایکول دا وزا کلیر کم ایکول مطلب ذرا سما دل تالی کم اچھے مطلب پروگرام کے لیے کم اچھے ایم ایس ورڈ ونڈوز ایم ایس ایکسل ایم ایس ایکسس اور پسی شاپ اور بسے نیٹورک بس بہار اعظم لکھم چھ ایم ایس ورڈ ایم ایس ایکسل ایم ایس ایکسس بسے ونڈوز بسے نیٹورک ادا من سر پروگرام دی زم په دا ایریا کې چې هر کلاس ته وړه هر یو پروګرام جلا جلا کې کنه ایکول چې هر کلا زه په دې ځای کې یو شاګر وینډوز ته راځي نو دا غي کلر سکا هایلایټ کې زم چې سب دا غي کسٹم فارمټ دلته راشه کسٹم فارمټ ته او کسٹم فارمټ کې صرف دا غي فل کلر چې ماته په زیړ رنگ کې اوکے کا وصل دا غي فل بس شي په زیړ شي ها بیا سلیکټ کا او بیا راشه ایکول ته اور جی کلا پتی کی وڑی کچھ فار ایگزامپل ایم ایس ورڈ نو داغی سوشی داغی کسٹم فارمیٹ سے کتا تا معلوماتی داغی کسٹم فارمیٹ دا کلر کا اوکے کا او جی ایم ایس ورڈ لگل کی داغی کسٹم فارمیٹ بدائی بیا راشا او ایکول تا اور جی کلا فار ایگزامپل زر ازم لکم چھے ایم ایس ایکسل لکم او داغی کسٹم فارمیٹ سے کتا دیزنم متور کوشی داغی کسٹم فارمیٹ چک کورتا متعرا سکا آدھے کلر باندھنے کا اوکے گوری بیا رازم آوتیم چھے ایکول ٹو چھے ار کلا زی فار اگزامپل سلیکم ایم ایس ایکسس داری کا فارمیٹ سنگی کسٹم فارمیٹ تراشا داری فارمیٹ سکا داری فارمیٹ دا کا نموری سر یو شدی تقریبا دا کا خیال ہم دے نو گوری خانورم کوش و چکل یو نو سٹوڈنٹ راشی احمد سکی کی سمرا غدا سلرینل دا پروگرام فی دا سو فی و تا ولی کے سیشو فی دا غی فی سمرا دای ات سوا خدای کم پروگرام ہوئی زی فر وینڈوز ہوئی اٹومیٹک کلر چینج نو تا در وینڈوز شاگردان چا شمار ارتا تا بیا سانتیا دا بدے کی چی یو دا وینڈوز دے دو دا وینڈوز دی دری دا وینڈوز دی سلوڑ ایدار تا پا پوسٹ بانے ہم کوایشیں صحیح شو پہ پوست بانے سنگا کہے تھا پوست بانے تھا کہوئے شے مطلب ہوتا شے ڈاکٹران انجینران او ٹیچران و تھا کہوئے شے دا ہر یو سکی دی ہر یو تا بیل بیل فارمیٹ ورکی
راشه ته ورته صرف او صرف ماته چې دي ډاکټران سب ډاکټران چې دي هغه ماته په کسټم فارمیټ څخه یو شکل په دې کې په یلو کا اوکې چې کله هم په دې کې ته ډاکټران شمرن ته تاسو نه یو دوا درې سلو ډاکټران هم دا قسم انجینران ټیچران هر یو څه کوي شي ته هایلایټ کوي شي په یو کا مګر کله چې دې انجینر په ځای ډاکټر و لیکم اتوماتیک بکلر څخه اپلای کی जमाने पूछे का ना और डेर मुहिम दे चिखला मंगे रूल्स वर्क हो ये उस पर शीट की डेटाबेस जुड़ो आवाज़ तो रूल्स अप्लाई को रूल्स और तो वर्क हो लगा मंगे कम से ना कोई शु आगा मंगे द कंडीशनल फॉर्मेटिंग ना कोई शु और बसे टेक्स्ट दैट कंटेंट देखिए दर्शन कोई शु चीजें द रूल्स वर्क हो देता चे अर कला पर देखिए कम टेक्स लिखे सही शु से लिखे हुआ कम टेक्स लिखे हुआ نګوره دا اے بی لیکل مطلب دی کې صرف ټیکس ورکه ته صحیح شو او چې کله زپدې کې مطلب ډاکټر په مال لري لیکل ہے انجینیر وی نو انجینیر څه کوا انجینیر ته دا ورکوا لکه مخکې وا تاسو ویلې کسٹم فارمیټ ته راوړې او په کسٹم فارمیټ کې چې سره کوم فارمیټ تاسو زلو غواړي اما فارمیټ څه کوي چې تاسو په اپلای کوي شي دا اوکے کا اٹومیټک به انجینیر څه شي دا فارمیټ ور باندې اپلای شي یا دا ریڈ کلر باندې چې موږ دا ایریاخ کاری کوم وبکس دغه نوم کوښښ کلیک کړئ سلیکټ کړئ ورته ایریا څه کوي شي سلیکټ کولای شي دی باندې پوښیږم اور بس اډه تا کریں زل دلی کوم چې دا شاګر چې دی مطلب فی ورکړ دی پروگرام ته دا پوسټ لري یوزې کی جاب لري یا جاب لیست دی نو زور کوم چې دا غي اډمیشن ڈی او ڈی DOA DOA मतलब डेट ऑफ एडमिशन डेट ऑफ एडमिशन कि तो कम तारीख बन एडमिशन करे तो अस डेट ऑफ एडमिशन इस्तेमाल हो कंट्रोल नहीं से सेमीकॉलन क्लिक के सेमीकॉलन सेमीकॉलन को पे जाने का ना सेमीकॉलन सेमीकॉलन दे तो ये बोल इस माउस को लिखो खा दा सेमीकॉलन ना दो डॉट नहीं दम से आफरीन आफरीन बिल्कुल अंदर डॉट के राजी बिल्कुल وزرازم دایریا د سلیکوما دا زوړم چې مطلب څه کوم دا زیات شي د زړه شپړه شپه کې شو شته هیڅ نه هیڅ ډیر یو دیش یو دوه درې کنه نو کنډیشن فارمیټینګ تر ازم ا ډیټا کرین ته زو دم د ډیټ ماده څه کا وخه هر ډیټ کې د څه وخه زم چې ماده په ډیټ کې ټوډه نن تاریخ کوم دی بالکل هم دا دی ځکه ته فارمیټ ورکړ شوی کنه ها ټومارو نو سبا ته کوم یو سبا ته ان شاء الله دی इन द लास्ट सेवन डेज के अमदा जो कर बैठे थे संडे शुरू की क्या ना लास्ट वीक योम नष्टम दिस वीक पति हफ्ते के अमदा है क्लास और नेक्स्ट वीक अदलू के हफ्ते की एक शंबे ने शुरू की क्या ना आगे बताई गदावी वीक चले एक शंबे ने शुरू की हाँ लास्ट मंथ आखिरी में आज की कम था नष्टम दिस मंथ पति में आज की तरह यो दिश को था या मैं आज तुम्हारा था यो दिश था اور نیکسٹ منت کی بیدا استعمالی گوری اور ڈیٹا کریں کہ من کے وشو مطلب یہ تاریخ سکو نل دچی کو چکم کنٹرول نہیں سے سیمی کارن ہو میں اما گا چکم دے ڈبل ڈاٹ شفٹ سے تسنی سے کنا اگر سارا بس ہو کہ کنٹرول ہو نہیں سے اور سلام ڈپلیکیٹ ویلیوز ڈپلیکیٹ ویلیوز مطلب دار دس یوزے کی اگے کی گیا زو اور کم چیل دا سیلری اور کم ڈپلیکیٹ کے سیلری تنخواہ زور کوم دیو نه سودا دیو وت سودا دیو شپک سودا دیو پنځه سودا او دیو دو سودا کنه ز او دیو چې دا سل دا او دیو او سودا صحیح ده نو دا سلری نه دی مثلا اوس نه سو یو ورشته کني ششتا اته سو بیا م او اته سو م سره دی ګلس کیشته پره او شپک سو هم شته او پینزه سوا هم شتا ام دی قسم بانده منگ سرا سو دی دو سوا هم شتا گوری خواه نظور تایم دوپلیکیت هر هر اسیست و چی یونیک نی یونیک پیش هنه کنا دواری آفارین دوپلیکیت چی دبل دبل دوپلیکیشن شده کنا چی تا دو زل را گلی دو زل تاسو برای شده دی که دوپلیکیت ویلیوز ڈپلیکیٹ ویلیوز مطلب دا دے چدی کی تکراری تنخواہ گانے چا تن گور نہ سوچتا یا دل تم نہ سوچتا ات سو تنخواہ دا بلم شتا پی وجہ تنخواہ گانے سلا و سعودی چدا یونیک تنخواہ گانے مطلب دبل چا تنخواہ گانے نشتا دا رقم جے ون اس پوچھ ویلا نا یہ دمنگا اس کدل دا یونیک واخ لما یونیک دا یونیک ماتا وی سلا و سو یونیک دی دی بل ڈپلیکیٹ نشتا نمبر نا مطلب
د احمد سل او د جمیل وسو دا د سل وسو په زما ټول هغه کې بل چاله تنخانه شته صحیح شو او ګو ډوپلیکیټ کې مطلب دا د نور تر هغه نه کې دا احمد نه سره د محمود نه سره شته دی صحیح شو مطلب دا تکرار شوی د شته دی بل قسم څه دا تنخانه لري یونیک مطلب چې لا مسیلې کنه کوم مسیلونه لري مور رولز نو رولز هم اپلای کوي شي نو رولز مطلب دا څه دی دلته مطلب زی فیز ترغلم دا ایریا می سلیکټ کړه چې کلم زرا شما مور رولز دا په دې کې قسمه قسم رولز یا البته رولز ته پاتم دی ګوره زور کوم چې مطلب سوکا بلانکس صحیح شو چې خالی زی وی بلانکس دا فی دی کنه چې خالی زی ما سره دلته موجود وی کنه بلانکس ایریا وی نو فارمیٹ کلک کنه هغه د څنګه شي بلانک ایریا د اتوماتیک پر ریډ کلر شي خیال هم دی پیٹرن کلر وته ورکه یس پیٹرن سٹائل کی میں ہوئی بالکل جدا ہی دا اوکے کا ایک کلر ہوتا چینج ہے چینج کا جو سیل تخکار شی دا اوکے کا دا بلنک شو اوکے کا نو پتا ایریا ہے کہ کلم چوک فیس نو ور چا نہیں ور اٹومیٹک میں ہائلائٹ کی دس سڑی فیس نہ دے ور کڑے پوچھ کنا اٹومیٹک بلنک مس کی تے تے پدی کلر بن دل تے سکی دل تے شو کی دیتا کدا ما خالی کا تا می خالی کا دا می خالی کا یو پوسٹ خالی شو یو پوسټ خالی شو چې دې کلر باندې هایلایټ شي مطلب دا شو چې دا پوسټ څه دې خالی دی یعنی بل کس په کار چې په دې ځای باندې شي دلته به کینی مور رولز دی ګوري ها په دې کې سل ویلیوم تاسو کوي شي سپیسیفیک ټیکست هم تاسو کوي شي یو مشخص ټیکست که اولی کې چې لکه موږ مخکې لیکلو چې ایکوال کنه ډیټا کارینګ مې ویلې ایررز که څوک پکې غلطي وکړي که څوک خانو بلانکس ڈک بھی کم آغدی بھی صحیح شو دا مخ کی سیل ویلیو سنگ بھی سپیسیفک مشخص ٹیکس ورتا ولی کی جدا کلا ولی کی پدری کنٹینٹ شی کنا صحیح شو یا پکی سوی ناٹ کنٹینٹ چ کلا پکی دا نوی دا ٹیکس صرف نوی نو بیا بس کی کم میسج ور کی یا اینڈنگ وِد چ کلا پر ڈی سرا ختم شی چ سرا ختم شی ڈی سرا و دا رولز دی ہر قسم رولز یو ورتا سو مور رولز نس کوی ش اپلائی کوی ش دیوانے پوچھوی رازو ٹاپ 10 تا ٹاپ او باٹم دی مونږ وی دا ټاپ 10 وکړه دي ټاپ 10 مطلب ټاپ کا سان چې دي کنه او لس کا سان د پاس لس ولس غورا لس غورا لس غورا مدل درازو مونږ سره شی دی ویلیوز دي دا ویلیوز دي مونږ سره صحیح شو لس غورا سره لري نه چې دي ټاپ 10 دا ټاپ 10 آیټم وخلا اے ټاپ 10 ټاپ 10 کې لس غورا چې دي زور کوم چې دا بعد مونږ سره لګډی دي کنه اصل کې د ډوپلیکیټ ویلیوز مونږ سره ډیر زیات دي کنه زبرین رولز سے کما ختم کما را بشما کلیر رولز دا اب دی کہ وہ کلیر رولز کما صحیح شو نہ سو چھ دی جبس کم زر کما یول سو دول سو دیال سو سو سوار لسو ہاں زب اس دی کہ دا کو ٹول دی کا یو دول اس دی دی کہ ز ٹاپ 10 ٹارگٹ کما اس ٹاپ 10 چکرم ز کلک کما دی کہ ٹول ٹین چی ٹاپ دی کنا اگا دا دی بغیر 200 سلونا گورا اچھا تی نمبر دی چی دی دا پاس نا ٹاپ نمبر چی لس دانی دی رکم دی اگا دا گور دا دوڑا ہیلیٹ نکڑا ولی تا کدا پر ٹاپ ہو کنی رازی ریڈ بارڈر وقت اور گورا دی ٹول بشی بغیر دی دوڑا نمبر ہونا دی بارڈر بسکی گی نمبر ایٹ کی گی اس دی بانے پوشی کنا خواہ دا کو ٹاپ 10 شو کزا راشما اور تیم چی باٹم 10 آئیٹم د خکته نه لس ټیټی نمبر دی پوښې تاسو دی باندې نو د خکته نه چې دی ګوره نه سو ټول ټیټ دا دیر لس او څوار لس او اوچته ده دا به څه کوي دا به درته نه هایلایټ کوي اوس دې باندې پوښو د هغې په خلاف دی ښه ټاپ 10 پرسنټیج په فیصدي لحاظ باندې اوچتې نمبر دی په فیصدي لحاظ باندې اوچته نمبر څو ده څوار لس سوه ده او کو په اوریج د باټم نه کوم ټیټ نمبر سودا سل دا نو په اوسط جګ نمبر د تخي او ټیټ نمبر هم سکی تاسو ته دل تخي ها دا فیصدی دا ګوره ها ګوره یو پرسنټیج د یو اوریج دا فرق لري تاسو فیصدی خو پیژنه کنه فیصدی او اوسط فرق لري ها صحیح شو او فیصدی ضربی یو اوسط د ضربی ابوف اوریج ګوره په اوسط شکل ډیره وزن انتخابوي په پرسنټیج اوچت یو نمبر انتخاب کړو ګورم او په ایوریج شی وکړو په اوسط شکل اوچت نمبر چي دي هغه 979 14
ګور یو نمبر نه سلیک کی خډیر سلیک کی او بلو ایوریج کما صحیح شو بلو ایوریج او سر شکل ټریټ نمبر زیات حالانکه په پرسنټیج باندې مونږ ته یو نمبر سلیک کی ټاپ کی ټاپ 10 صحیح شو پرسنټ دي کی مشکل شته دي کی مونږ مور رول سکوي شو ورکول شو وینې ټاپ 10 دی کنه ته کې وشه بٹن 10 کی صحیح ده کنه सोना डेटाबेस के माता जब दिल दा नंबर यो अखलम दे जे के मैं दा कॉपी कमा और दे जे के से कमा दे पेस्ट कमा सही दा दा एरिया मा सेलेक्ट करो जो बैदराश मोस डेटाबेस दा डेटाबेस के माता दिस हुई के ता जुल दा गोरे कना माता हुई दिन छ उस इजाफी कमा पा दी दिल दा उस ने हाँ फॉर एग्जांपल داغوري تاسو دا واي فاي سيگنال افرين دته سيگنال فل ده او دته سيگنال فل ده څه شو نو غواړم تاسو خپل ګوري دا هر یو بل بل ځای کې استعمالیږي موږ هر قسم رول شي زه غواړم ورکم دا ورکم دا ورکم خدا رولز بخي دا بخي سيگنال دی باندې موږ سره سګيږي اندازه صحیح لګي دی بيخینو خلګو بيخي سيگنال نه ورکړي دا څه وې زه ته کلام کوي کنه غریب گرم نہیں دلتا مائیکروسافٹ ایکسل کی سگنل لی دلی پوچھ دی باندے نو دا ایکن دا پارچ دا سو قسم قسم سیٹو نو واڑے کنا ا سیٹو نو سکو ولے شی ور کو ولے شی او نیو رولز مخی مت اس نیو رول ور کو شی او ام دا رولز شی کنا کو واڑے تے پدی رولز کی چینجز راوڑے پدی کی تو واڑے بدلون را ولے کنا او تو راجی کم دیتا مینیج رولز دا دیکھی تو بدلون را واستش ما گورا سل ویلیو ما سم رکھڑا ڈریس ہوکڑا یو دا دے ڈیٹا بار میں دا ورک او بل میچ دے گریڈ کلر سکل میں دا ورک خیال دے او ایک سیٹ ما سلور فارمیٹ اپ دیو ز استعمال کڑی سو فارمیٹ میں استعمال کڑی سلور ز کویشن دے یو پک سٹاپ کم دے سی صحیح شو تے کویش ایڈٹ کلر کلک ایڈٹ رولز کلک کی دی رولز کی غلط چینجز راوڑی تے کویش چینجز را واسطے شی دی خیال دے دیکھی گورا ما تا ہوئی تے دی فیصد چ کلا اتیاوی دته چې کله شپې ته چې کله سلوي د دومره د دومره مکمل د تګور سیګنل یو بده شکل باندې زه کوي شم دا چینج هم کوم 1 بای 1 دا څه کولای شم چینج وای شم او آی کین هم د مکمل تم چینج وای شم غواړم چې مکمل ته چینج کوم مکمل ته چینج کوم غواړم 1 یو یو ته چینج کوم یو یو ته هم څه کوي شم ګوره ډیسپلی ایچ آی کین هر یو آی کین چینج کا هر یو آی کین ډیسپلی کا وخت دې نه کوي شم अदर परसेंट वी के फॉर्मूला वी के पर नंबर वी फिलहाल मन से माने अखलो परसेंट माने द सको उल्टा अखलो मंगा पुश शो आइकन ओनली सिर्फ आइकन ही वखे नोट तो मैं कनी मखे बार हम मतलब दा शो कचे तम वाडू दा करंट सिलेक्शन ने गोरी खा करंट सिलेक्शन मतलब दा जिस दा कम एरिया च मसले कड़े दा सिर्फ हम देखे दा डियर मुहिम दे कंडीशनल फॉर्मेटिंग पर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की डियर मुहिम रूल लगी सही दा नो लिहाज से कवेम शम च रूल से ने डिलीट कमा ز کیویشم چې نیو رول کلک کما نو رول موته ورک میټ کما صحیح شو بالکل نو ورک کما نو ته کویش دی رولز کی چینجز هم راوړی اغه نه خونو شي ګرل ته برازي ایڈیټ رولز تا
او ډیلیټ کولم شي دا رولز او هم دې قسم باندې زه کوی شم چې رولز کومه چې کله ایډیټ شي هر قسم چینج پاتې کی رن نو دا موږ کوم ځنه کوی شو دا مینیج رولز نه راځو کلیر رولز تا زه غواړم چې په دې باندې ما رولز اپلای کړي دا رولز کومه کلیر کومه نو ته کوی شي کلیر رولز فرام سلیکټډ سیلز مخکې مې ته ویلو چې کومه ایریا ته سلیکټ کړي وي هغه رولز کومه شي کلیر کوی شي او کلیر رولز فرام انټایر شیټ اوس دا سره ګوره کنه انٹر شیٹ مطلب دا ما سر یو شیٹ تے دا پم دی شیٹ کی پدی شیٹ کی دل تم رولز اپلائی دی دل تم اپلائی دی او دا ٹول بس سنگ ختم ہو ما نو تا برا شی انٹر شیٹ با واخ لے او دا رولز با مکمل سر شی ختم شی کتے دا ٹول شیٹ نا رولز ختم ہے پدی شکل بے سکے ختم ہے وان بے وان چی ختم ہے مشکل لی او کہ یو ختم ہے نو کلیر رولز فرام سر ڈل سر کلیر رولز فرام دس ٹیبل دا ہو آلی دی دا من سر ٹیبل نا دے ہو سو گوری دا من سر سادہ ٹیبل دے دسے مایکروسافٹ ایکسل کے خدا مونږ سره اصلي ټیبل نه دی زه غواړم دا ټیبل ته کنورټ کما سی کما ټیبل ته دا چې کلم ټیبل ته کنورټ کړي ته به دا ایریا سلیکټ کړي سی را به شي کوم ځای ته انسرټ ته کوم ځای ته به راشي انسرټ ته نو په دې کې به راشي کوم ځای ته ټیبل ته مای ټیبل هاز هیډرز اوکې بس دا اوس ټیبل شو غواړي دا اوس شو ٹیبل شو ٹیبل کی رس تلا خبر ادا مگر سب فی الحال ہوم کیو کنا ہے کی خبر ڈیل دی نو اس دا کل ٹیبل شو مدل تا چیز اعظم چپ دی ٹیبل ٹول ٹیبل اپ لے کے جسنگ اپ لے کے بس دراشا یو ایریا تے نہ سلیکٹ کرتا یا ٹول ٹیبل سلیکٹ کر ٹول ٹیبل غیر قانونی یو ایریا بس سلیکٹ کی او تے پدی ٹیبل کی چ ہر کلا تو 209 چتا نمبر ولی کر شرما رس کا ہائی لائٹ خدا غلط درز دی بس بدل تا ور کے سیلری کی زکہ پم دی ٹیبل کی زغوڑما کارو کما گنا نو گریٹر دین کرم فار ایگزامپل چکل ما سر رولز ورک چ دریس اون اوچتی ورک شو کنا اس کے ٹیبل نہ تے رولز ختم ہے تے برا چ کلیئر رولز فرام دس ٹیبل بے کے تے دے ٹیبل نہ بدا رولز پدے شکل دے سکے ختم ہے او کہ سادہ ہی ٹھیک سی کنا تے سے بارڈر و تور کڑی نو اگے تے سو ٹیبل نہ شے ویلے پوری ہاں تو صبح بیا برا او دا دوی ما خبر کی کرو سادہ کے ہاں ٹیبل کے ہاں انسرٹ کی بکاری کنا آگے کو انسرٹ ہوں گے نا ہوم کی لگے وہ کنڈیشنل فارمیٹنگ کی کلیئر رولز فرام دس پیوٹ ٹیبل کلیئر رولز فرام دس پیوٹ ٹیبل مطلب دا دے جو زوال ما اول دا پیوٹ ٹیبل تے چینج کما پیوٹ ٹیبل بے بیلا مسئلہ دا کنا فی الحال من رازو انسرٹ تراشا پیوٹ ٹیبل تراشا او دا س کا نیو ورکشیٹ دا اوکے کا چوکے دیکھو گورا صرف تا سو بدے سے کیسے بنیم راوخ لے پا اگتا فلٹر تا واچو نیم سوری نیم رواخ لے رات ہے واچا وے اور پسی پوسٹ رواخ لے فلٹر تے واچا وے پروگرام چ دے دا پروگرام رواخ لے دا کالم تا واچا وے صحیح شو او فیم رواخ لے فار ایگزامپل دا سودام کالم تا واچا وے ائی ڈی بس پرے دے او سیلری رواخ لے کم جتا واچا وے دا سولتا ویلیوز تا واچا وے دا پیو ٹیبل شو کنا چکرم زرا شم دا دو ایریا گانی ما سلیکٹ پیو ٹیبل کی او زر اعظم کنڈیشنل فارمیٹنگ تا او تم پتہ غ دو دی زین کی کنا پتہ غ کی یا پتہ سو دا غ واز ام اصل کی دا ایریا ما واغ است دسی دا او زو تم پدی زے کی چکلم دا 800 ویلیو اچتئی صحیح شو نو غ مت ہائلائٹ کنا چکلم کلیئر کے دا پیوٹ ٹیبل نہ میں کلیئر رولز from this pivot table the pivot table number da rules kawe to so ba pade shikal clear kawe barhal zum asli hadaf da che manga conditional formatting sang istemal ho generally man conditional formatting the simple excel spreadsheet database da par istemal ho shu che ba ke mung rules uchat number theta number che months ki wi che masayu wi che shift text wi ya tarikh wi ya duplicate value ya ke da par mung sakawe shu istemal ho shu ya top 10 wi mung sara ya pa बटन टिन भी या एवरेज परसेंटेज बनी उचित नंबर यू परसेंटेज बन टीटा नंबर भी या औसत चक्र उचित नंबर या औसत चक्र के में नंबर है एक तो सुवाड़ जी डेटा तो पर बार और किस्म फालियत शोया दे सही शो या तो फालियत न पा दिन सहा चे अगर सुमरा दा और तो सुके वैसे भी अगर सिग्नल भी कहारी भी तो सुलता अंदाजा होता और कहीं कहीं न्यू रूल अप्लाई करवाई न्यू रूल्स अप्लाई करवाई शे कहीं रूल्स क्लियर करवाई رولز کلیئر کوي شي او کا رول مینیج کوي پاکي چینجز راو ایڈٹ کوي نو بدا سو دي نه کوي بس نو ان شاء الله دا تو اپشن کوي دا او سبا تو وي من بس صحیح شو سن ورک کوي نو دا